Assalamu alaikum. The WordPress series in your new video, and then we're going to discuss how to do the WordPress website la SEO singa kole shai. پہلا سودا کنسپٹ از دا کول بکار چی ایس ای او وائس تا ایس ای او مطلب دے سرچ انجن اپٹمائزیشن تاسو خپل ویب سائٹ دا سے اپٹمائز کئی دا سے قسم چینجز پکیو کئی جاگا دا گوگل دا الگوریتم مطابق نو اغاستا سو ویب سائٹ پا گوگل ریزلٹ کے کاری سپوز مونگ سرا یو کی ورڈ دے کوچی ڈریسز دا یو کی ورڈ دے ٹھیک شو ستاسو بزنس و یو یا ملٹیپل کی ورڈ باندې خلکو ته روزي دا یو نه دی پکار دا ملٹیپل پکار دی ٹھیک شو کنه باز نیم بزنسز کی یو کی ورڈ خو یو کی ورڈ بالکل د سره سره توک نه جوړای کنه ملٹیپل کی ورڈ نو که یو کس یو کی ورڈ په ګوګل کې ولیکلو او ستاسو ریزلټ و تراغو اټ مینز تاسو ته بزنس راځي ٹھیک شو نو ایس ای او سهل په ایستاسو چې تاسو ویب سایټ رینک کی په ګوګل کې نو تاسو ته بزنس را شروع شي ٹھیک شو کتا سره دا کی ورڈ رینک نشو نو بیا وتا سو ګوګل ته پیمنٹ کوو یغی ته پی پی سی و یا و بعد کې چرته ډیسکس کوو اوس سپوز دا موږ سره کی ورڈ د کوچ ایڈریسز نو چې کلمه ټایپ کو نو زمو ویب سایټ چې کوم دی singer.com دا ما سره په سیکنډ نمبر راغو په فرست باندې اټ سی ډیر غټ سٹور دی ٹھیک شو نو دا زما ویب سایټ اوس دی کی ورڈ د پاره رینک شوی دی مطلب چې څوک دا ټایپ کینو د ته به ریزلټ راځي او دای به ماته راځي دا وتا سو څنګه کوی نو دا شی زونه مونږ نن په دې ویډیو کې ډیسکس کوو د ټولز ڈسکس کول نه پہلا یو وړو کې شانتي کې بل کنسپټ د ایس ای او مو سره دوه قسم دي یو ته آن پیج ایس ای او وي یو ته آف پیج وي آن پیج هغه یو د کم چې تاسو په خپل ویب سایټ کې د نن چینجز وکړي او دا غي افیکټ د ګوګل الګوریتم باندې لړ شي او تاسو رینک کی آف پیج هغه ته چې تاسو د خپل ویب سایټ ته بهر څه چینجز وکړي مطلب بینک لینکس وغیرہ جوړ کړي او دا غي په ترو تاسو ګوګل د سیګنل ورکوي چې دا ویب سایټ چې کوم دی دا اترائز دی سپوز دا یو پختوګل ویب سایټ تاسو کولو کینو دی کی یو لینک دارې سنگار د پاره ٹھیک شو او تاسو چې لاندې راشي تاسو ته بدلته کی یو سنگار فیشن ونه لینک ملاویږي دا آف پیج ای سی او سیستم دی دا آف پیج نه آن پیج ډیر زیات افیکټیو وي خو چې صحیح طریقې سره وشي ٹھیک شو کنه اوس دا سنگار ډاٹ کام چې کوم دی دا مو سره لیست شوی دی اوس سپوز دلته کې ټایپ کما پشاوري چپل دا یو کی ورډ دی ٹھیک شو دا ګورې دي کې وتا اوس ته د خوده بلا ویب سایټ او خی خو زمو چې ریسنتلی دا ویب سایټ لانچ کړی دی zarkars.com والا د پشاوري چپل لپاره دا دي کې نه دی رینک ولی چې یو خود دی پراپر ایس ای او نه شي یو دا ویب سایټ چې کوم دی دا نوې دی یو خبره یادو ساتي دا داسې نه کیږي چې تاسو نن آن پیج ایس ای او کو سبا سار وختي کې را پاسه زر ټک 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 ګورم چې یار زمو ویب سایټ رینک شوی دی کنه دا ټایم اخلي مینیمم 2 منتھس میکسیمم 5 ټو 6 منتھس اخلي چې تاسو ویب سایټ رینک شي ٹھیک شو کنه مختلفه طریقې تاسو دا پروسس لک شان سپیډ اپ کولم شي خو زیات تر تاسو لاس کې نیوي ٹھیک ده مونږ براشو وردپرس ته د دې لپاره مختلف پلګین استعمالېږي زیات تر خلک پریفر کوي رینک مات او یوست ای سی او دا دوه پلګین چې کوم دا خلک زیات پریفر کوي دا تاسو ډیر زیات هیلپ فل دي مختلف قسمه سجیشن تاسو لر کوي نو دی کی سپوز رینک میت دا د پلګین نوم دی ما الریډی انسټال کړی تاسو ته تشخیم دا ګوري رینک میت دا به تاسو انسټال کړئ ٹھیک شو کله تاسو ته انسټال کړئ تاسو پیج ته یا پروډکټ ته یا چرته تم راشي نو دیږي به تاسو سره ایس ای او ډیټیلز راشي دا ګوره دا او د دې سکور به تاسو ته شو کوي ٹھیک ده چې ستا د ویب سایټ د دې پیج د ګوګل الګوریتم مطابق یا د ایس ای او پوینټ اف ویو سر سکورینګ دی ٹھیک شو 100 چې کوم دی ټاپ ته او تاسو چې 80 یا 70 خو شاتور صحیح 75 تا نو دا اکسپټیبل دی ٹھیک ده اوس سپوز زموږ دا هوم پیج دی دا اپټمایز نه دی د سکور دی ان ای ٹھیک ده زبلات شما ایډیټ باندې وکلیک کم نو دا موږ په هغه کې جوړ کړی ایلیمنټر کې نو دا د ایلیمنټر سکرین دی د کنټینټ دی دا ٹھیک شو او دا وګورئ دا چې تاسو کله رینک میت ایس ای او انسټال کینو دا به تاسو سره یو نوی بلاک دلته کې راشي ٹھیک ده دا اوس بای ډیفالت دی ټایټل او دا ټیکسټ چې کوم دی کرافټډ ان پشاور زلمی دا وردا دی نه راوچتای ٹھیک ده
دا وړو کې شانتي کې سنیپټ چکن دی کنه دا تاسو دا خي چې تاسو ویب سټ پاک ان کیس رینک شو ګوګل کې څنګه ښکاری نو دا دغه حساب کتاب دی فرست اف ال تاسو له کی ورډ ډیفاین کو دی چې په کوم کی ورډ باندې خپل ویب سټ رینک کین نو سپوز مونږ رینکو په پېښوري چپل باندې ٹھیک شو چې دا مور کو نو الریډی ما په ویب سټ کې سټک اپ کو چینجز په فرنٹ اینڈ باندې کړی دی دیز کې لکه سپوز دا ور دلته کې پېښوري چپل تاسو شو کیږي اینڈ سو ان دا غي د وځ زما سکور 44 تر ورسېدو او دیز کې ما تاسو گرین ټیک خي چې دک دک سیزن دی ٹھیک شو نو زه دا اوس نو ریفائن کوم زه د دې ټایټل چینج کوم وګوره په ایس ای او ټایټل کې زما کی ورډ نشته دلته تش لیکلی زر کر زما کی ورډ څه دی پېښوري چپل ٹھیک ته نو دا به زه کاپی کوم زبل تراشم ایڈیٹ سنیپٹ پاندی او دل تکی بز پ ٹائٹل کی ورکم تک کسیس ٹھیک شو او دا ما کلوز کو تا گوری دا گرین شو او 44 نلاڑو شے 89 تا دا دومرا امپورٹنٹ تے دا ٹائٹل ہیڈنگ شو دا نور سیزن شو ٹھیک شو اس دے ڈسکرپشن ڈسکرپشن دی لما لکھ دے او دا بز کم کاپی او دل تبشی پیسٹ کلوز ٹھیک شو نو اس اگوری تاسو مونگ سرا کی ورڈ سدے پشاوری چپل ٹائٹل کیوں گورے شتا پرفیکٹ پشاوری چپل شتا دے بالکل خدا مونگ تا پورا نخیدا گورے پشاوری چپل ٹھیک شو پا ڈسکرپشن کی شتا آو شتا دلتم دے و دلتم دے یو خبر یادو ساتھ ایدی کیو ٹرم دے کی کیورڈ ڈینسٹی تاسو سم رزل کیورڈ استعمال یو خبر یادو ساتھ ایدی زدہ ایسی او ایکسپرٹ نیما ٹھیک تکا دا ما ٹک اپ کیز دکڑی دی ایسی او زان لب صوبہ دا اگی کی بلا قسم سیزو ندی کنا نو کزس ٹرمز یا لاجک تھا اس تو غلط ایکسپلین کما نو دامو ہی چلا کا دا دوم تو غلط ایکسپلین کو زمان نالج لیمیٹڈ دے دی بارہ کی پشاوری چپل دل تو یوز شو دے پشاوری چپل دل تو یوز شو دے دو زل یوز شو دے چستا سو دا کی ورڈ ڈینسٹی سمر ہائی وی سمر زیاد تا یوز کوئی دمر گوگل تا سو ٹاپ باندھے رینک کئی خود ہی کی بائبل کڑ پر ہے چتا سو دا یو ٹکے بار بار استعمال ہوئی استا سو گرامیٹیکلی انگلش غلط رہ جی کا نا اینی وے دا شو کنٹینٹ از 172 words long good job content ta so che sumra ziyad bozai kana content hoy di text ta da kam kisma text di kana de use shwe da che sumra ta so high bozai dumra basta so the page rank uchati gi ba additional ki mung ta yo error work you have already used this keyword no kasta so page ki multiple product di o aga pa yo keyword ta so rank kawin ta so labda error dar kai for me it's fine readability ki samasya da focus keyword does not appear at the beginning of seo title beginning matlab che da پا سٹارٹ کے نہ دے سٹارٹ کے زر کرے اینڈ سو آن دک کسی زونے دی کنٹینٹ ریڈیبلٹی کنٹینٹ ریڈیبل دی فوکس کی ورڈ دام صحیح دے دام صحیح دے دادا پرفیکٹ نو زموں گا سکور دے 89 وچ از گرین وچ از پرفیکٹ فار اس ٹھیک شو دا بتا سو اپ ڈیٹ کئی دا بتا سو ریفریش کئی نو ستا سو دا ٹائٹل او دا ٹول ڈیٹیلز میٹیل چینج شو دی ٹھیک شو دا کتا سو دا پیج سورس گرے کیم دا ستا ڈیٹیلز چکم دی کنا دا گوری دا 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 ٹول ڈیٹیلز چکم دے دا راغلی دی دا کی ورڈز او میٹا ٹیگز او ٹیگز دا ہر سرا گئی نو دا دے آن پیج ایس ای او دا تاسو مختلف قسمہ پیجز لکول شی مختلف پروڈکٹس لکول شی تو گوری دا کسٹمائز پیساوری چپل آرڈر دا پارا مونگا کڑے دے 69 ٹھیک شو نو دا چینجز اس مونگا دی ویب سائٹ کے اوکل دا با ڈیر وقت بعد اپیئر کی گی بل ٹپ تاسو گوگل ویب ماسٹر ٹول دا مونږ بعد کې ډسکس کوو یو بل خبر تاسو ته کوم یو بل سیریز تاسو لري ډیزاین کړی دی په مزه مزه ابرازي هغه کې به زه مختلف قسمه سیزنونه ډسکس کوم هغه به سپیسیفیکلی وردپریس حوالی سره نه هغه کې به ډیجیټل مارکیټینګ شو ډیزاینینګ شو هر څه به تاسو سره ډسکس کوم ډیر ښه سیریز دی نو هغه کې مونږ گوگل ویب ماسٹر ټول ډسکس کوو ویب ماسٹر ټول څه شی دی چې تاسو خپل سایت میپ د ویب سایت ټول ډیټا چې کوم دا هغه گوگل ته سپیسیفای کوي چې دا زما ویب سایت دی دی کی 50 پروڈکٹس تھی دی کی 15 پیج دا مالا رینک کا دا مالا د دی مالا انڈیکسنگ کا اگا سیزن ابم گا ال تک ڈسکس کو ٹھیک شو کسٹمائز پشاوری چپل دی کیو گوری زم گا کی ورڈز تھے کسٹمائز پشاوری چپل ٹھیک شو دا دل تم یوز شوی دا دل تم یوز شوی دا گور دا ایرر وغیرہ ما ریزولف کڑی دی ٹھیک تا نو دا وڑو کے شان دی کی ٹیوٹوریل دا ورڈ پریس ایس ای او تا استماوی اگین دا ډیر غټ ٹاپک تھے خو پدی آن پیج ایس ای او کتا سو دا ریزالو کو کنا نو دا ستا سو 80% مسئلے سولو کولی شی بیا کوم پروڈکٹس ترا شو کنا نو پ پروڈکٹ کیندا گوری مو سره یو ام ندی غشوی دا گور سم کڑی دیو سم ندی کڑی کنا دا بتا سو ټول دا پروڈکٹس شو دا پیج شو د دې بتا سو دا آن پیج دا کی ورډ سیټنګ دا هر سکوي
دی کیبل سیز دغه ته وای سکیما سکیما څه شی دی چې ګوګل ته تاسو راشي کنه نو دی ځکه به تاسو ته ت ت ت ت سپوز زور کما دا ګوره دی کې تاسو دا خو اډز دی اني وی دا خو اډز دی خو دې ته سکیما وای چې دا تاسو شو کوي چیرې دا پلان کې شات شی تاسو سرچ کو په ګوګل کې دا څه شی دی دا پروډکټس دی دا آرټیکل دی دا ریویوز دا اینڈ سو آن دا مووی دا دې ته سکیما وای نو تاسو سکیما هم دې لپاره سیټ کولی شئ چې دا پروډکټ دی ٹھیک شو آئی تھنک آلموسٹ ٹکا پکا سیزن امنگ کور کر زمو چکم بل سیریز دے اگے امنگ ڈیر ڈیٹیل سر ایس ای او اگا کو چیر تاسو سنگ ٹریک کور چھ چستا سو سمر کی ورڈ پ گوگل کے رینک شی ودی ستا سو کمپیٹیٹر سوک تے دا کمپیٹیٹر سمر کی ورڈ رینک شی ودی اگا سر سمر بیک لنک تی تا سر سمر بیک لنک تی تا ل پکم ویب سائٹ بیک لنک چول پکار دی دا ٹول سیزن امنگ انشاءاللہ پاگا سیریز کی ڈسکس کو کدی کم سے کوسچن پ کمنٹس کی لکھئی والسلام.